الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فردينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن العظيم والحديث قدوة وإماما وبأبي حنيفة رحمة الله تعالى عليه مذهبا ومسلكا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد زبحري لطفئ أبري بهاري كنت خاروس من راء أبداري زکانی جودی او بادی خزانی کنت پرشی زمین را در پیشانی ثنا و حمد بی پایان خدا را کی سنعش در وجود آورد مارا محمد سید و سادات عالم چراغ و چشم جملہ انبیاء را ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما نصلی علی سیدنا محمد سیدنا نصلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد حضرات ما استاذ رواندي يو مختصر آيات دالباز وفي دبار سرولستو دے آیات مبارک کی اللہ فرمائی لی دی چو خدا پاکوئی زما پا دے بندگانو نعمتو نے دی اے بندہ قطع دے نعمت شکر ادا کر اللہ فرمائی لئن شکرتم لعزیدنکم کتا زما د نعمتونو شکر ادا کو زه به دا نعمتونه زیات کما که ته دا وای چې په ما کوم نعمت دی دا نعمت ته صحت دی که دا نعمت ته مال دی که دا نعمت ته اولاد دی او کدا نعمت تا خوشحالے دی او دا اطمینان دی خدای پا کوئی که تداوی چا دا زازیات کما نددی شکر ادا کا نو اللہ پا کوئی لعزیدنکم یو کلام تاکید دے بل پکی نون تاکید دے
لَعَزِيدَنَّكُمْ خَامَ خَابَدَ نِعَمَتُمُ زَتَعْتَ زِيَادْ كَمَا دَغَ نِعَمَتْ جَتَي شُكْرَ دَاكُو دَا نِعَمَتْ بَزَ زِيَادُوم او اللہ فرمائی اڑوان دے وَلَئِن كَفَرْتُمْ او کتا سوزما د نعمتونو ناشکری وکړه الله وی ان عذابی لشدید بیشک عذاب زما چې دی ډیر سخت دی. دلتا قرآن عظیم مبارک خلاف ظاہر کرے دے متولیو کتاب دے مختصر المعانی متولیو تلخیص دا علم بلاغت کتابو ندی کلچ قرآن عظیم خلاف ظاہرو کی نددے دا پارب نقطہ پکاری کبدل راشی ددے دا پارب نقطہ پکاری کہ تفسیر راشی دا دے دا پارا با نکتہ پکاری کہ وزا دا ظاہر پزے دا مزمر روشی دے لبا نکتہ پکاری نو دل تا خلاف ظاہر شوی دے ظاہر دا سے ہو وَلَئِن كَفَرْتُمْ لَأُعَذِّبَنَّكُمْ دا سے پکارو لپزو کتا سو زماد دینی آمتونو ناشکریو کہ نشدید عذاب بدر کما لیکن دغا لپس قرآن ادوین بدل کپا دے سرا ان عذابی لشدید حدیث مبارک کی راغلی دی چہ خدا پاک یو وعدا دزمک اسمانو دا پیدائش او دا ارسن پخوالی کلی را پخ پل آسمان دی اغا لاس چا دا خدای دا شان سر لائق دے دا دا سلپ مبارک ترکا دا اگر چا دا خلپ بل ترجمہ دا خواغ سینا دا امام اعظم رحمت اللہ علیہ مبارک فرمائلی دی فقہ اکبر کی لہو یدن لاک یدنا دا خدای دا پارا لاس تے زمان دا لاس پشان ندے او دا سوک چه تعویل کئی پاغی علماء و اکابر رد کڑی دی منگا پخوا دا سڈیر پوی دون آغا خبرم کڑی دی اللہ دی ماپیو کی خدای یو سپت زان لسابتی آغا تی منگا نفی کو اللہ پخپل لاس یو ٹکی لکلی دی چه ان رحمتی غلبت غزبی اللہ فرمائی دی چھ بے شک زما رحمت پا زما پا غزب غالبی زما در رحمت پا مقابلہ کے با زما غزب مغلوبی رحمت پا غالبی یو لطیفہ گندے دا حجاج ابن یوسف سقفی الجاہر المشہور دا یو سڑے تیر شوے دے ترمیزی مبارک پا جلد ثانی کے راغلی دی جامع ترمیزی کے چدے 120,000 کسان پان سکڑی دی مسلمانان صحابہ تابعین دب دا وین تو یول دل مزور کولا دی وین تو یول سب بانے بے سوری تا یولکلا آگے بے دا آگے وین تو یکلا ابے بے پسولے کلا اسی لطی پو گندے دا مسئلہ ندا دے چو ایک مرشو خدای تا پیشن واللہ تا پوسو کچھ حجاجا یو کارے کری دے چی دے قرآن شریف باندے دا زور زیر پیشو دا دپ امر باندھے علماء لکھ لی دی
دنه دی لیکلی علماء لیکلی دی خود دپ حکم دی نو بیام دونه کار کړی دی وی حجات دا دونه ظلمونه دی ولی کول چا په خوب کې ولی د فما خدای ته وی چې یا الله تا دا ویلی دی چې ورحمتی وسعت کل شی زما رحمت پا عرش باندې بالا دی وی ما وی چې زدون ظلمونه وکما چې ستا په دې رحمت دروازو ما وی الله او ته وی چې زما مغټ کې دی چې ان رحمتی وسعت کل شی زما رحمت پا عرش بالا دی بس زے ملائکو دی ما بخلی دی اکٹ کے خدای پا خو خیر دا یو لتی پا دا من دا کابیر دا دیو بن خل استازان نوری دلی دا دا خدای رحمت چی دی ندبا اللہ لکل پا خپل لاس مبارک کری دی اگا لاس چی دا غد شان سر لائق تی قدرت سره ترجمه علما وی چې ټیک نه ده الله فرمایي چې زما رحمت په زما په غضب باندې غالب وي ځکه الله دلته دا ټکی وی ان عذابی لشدید او لو عذبنکم ټکیونه وی خدای په موږ او تاسو مهربانه دی حضراتو د انسان د سعادت علامه په دنیا و خیرت دواړو کې درې خبرې دي دی چې په دنیا کې کامیابیږي په آخرت کې کامیابیږي د سعادت علامه پا دنیا و خیرت بانو کے اغدادا چھے انسان دا دے درو خبرو نا بند خالی ندے دا درے خبر زکوم چھے دے دا دے درو خبرو پا مابین کی دے یہ اٹکے دا دے لئن انعم علیہ شکرا ولئن ابتلیا صبرا ولئن اذنب استغفرا او دریو بارو پاخر کرا دا انسان بد دی خبر نخالی نید دی دریو نا دد سعادت علامہ اغدادا چلئن انعم علی کد باندی نعمت اکریشو دے بد دے شکر شکر بادا کئی اسے مختصر خبر اکوم بیا پکل زان لخبر دا ولئن ابتلیا اکبت باندے گئے کہ ازمائش شو مصیبت پر آگئی بلیہ پر آلا نصبرا دغ صورت کے بعد یہ صبر کئی ولئن اذنبا او کچرت دا بند گناو کی نو استغفرا استغفار بغواری بس دا درے خبری دی انسان بد دی درو خبرو نخالی نئی بالکل بد دی درو حالاتو لب نخالی کی گی اولا نیٹ کے دا دے چے ویزا انعما علی شکرا چد باندی نعمت اکڑی شو نو دے با دا خودے شکر ادا کئی دا شکر پا دا باندی فرض عین دے فرض کفائی ندے واجب ندے سنت ندے مستحب ندے مباح ندے بلکہ فرض عین دے
حیثیت پا دین کے دادے چھے کم نعمت اللہ پا دوکو دے بداغی شکر دا کئی دا فرج عین دے پا دا باندے لکا دا جمعی موچ چکائی بیا دا شکر درے ارکان دی رکن دا شے دیتا ہوئی چھے شے پاغی پوری موقوف پی او پا شے کے داخلی پختو کے ترجمہ داد چھے سیس پاغی والاری رکن دیتا ہوئی دا شکر درے ارکان دی یو رکن دا شکر دا دے چھتے با پا باطن کے داغے نعمت اقرارو کی اعتراف پو کی پزل کے با داغے اقرارو کی دی داغے اعتراف پو کی دا پزل کے دی او پا جب باندے با داغے تحدیث کئی وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّث خدا چھ پتا باندی نعمتو کو اغبت یادے دا شکر ادا کولو دا پارا وَأَمَّا رسول اللہ تا خدا فرمائی وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّث ارچ دی نعمت تا خدا چھ پتا باندی کندے داغی اظہار کوا دا دے نعمت دویم رکن دا دے دا شکر دویم رکن چہ تب پا جب باندے داغے اظہار کئے چہ دا دا خودے نعمت تے پا ما باندے او دریم رکن دا دے چہ کم نعمت تا خودے پتا باندے کڑی دے دا نعمت پا دا دی منعیم حقیقی پر رضا کے سر کہے کم نعمت تا باندے خدا پاکو کو دا نعمت دا دی اللہ چدا چاہت پتا نعمت کری دی دا غب پر رضا کے دا صرف کا ارسنگ نعمت چدی دا دا پر رضا کے او لگوا دا دا پر رضا کے صرف کا دا نعمت تا خدا پر رضا کے صرف کا کمال دے کہ الواد دل دا خدا درکو دا اللہ پا دن کیوں لگوا کمال دل خدا درکو دا خدا پا دن کیوں لگوا دا صرف نعمت پر رضا دا منعیم کے دے دری مرکن دے دا دا شکر دری ارکان شو تب دا یاد ہے خیر عوام خلق دا سے دا زمانہ دا سرا لے چھا عوام لے سکے چھا پا خواسو کیوں خبری پیدا شو دنا پوئے زمانہ دا بس سوک پا دین باندے نے پوئی گی پا دنیا پوئی گی خوب پا دین پوئی گی نا آرے پی جامی صاحب مبارک یو سڑے تیر شوی دی یو بزرگ انسان دے پا نقشبند مبارک کیو او پا نقشبن مبارک کی دا خدای طرف تا طول قدم ناغشتی دی دا تا عارف جامی وی عارف دیتا وی چی اللہ پی جنی عرص پا دنیا کے احسان دیو دا خدای پی جندل دیر گلان کار دے دا اللہ پی جندل دیر مشکل مسئلہ دا چی دے کما حق ہو خدای پی جنی مسلمان پا دقی مسلمان دے چدے بخفل خودے پیجنی اے امام اعظم رحمت اللہ علیہ مبارک پینز پنزوستم حج باندے چراغ بیت اللہ مبارک تھا دا پینز پنزوس حج کری دی دور مختار کی لکلی دی چدے پینز پنزوس حج کری دی چراغ بیت اللہ مبارک تھا اکم چھ دا دروازے سر سڑے ولانو ورطیوی ایرو را زد بیت اللہ مبارک تا پینز پنزوس کرتی دا حج دا پار را لما عمر نیادو ما دادش پیٹھیم دے
دا بیت اللہ مبارک ما تھی او پھٹی دروازہ لری کا تیرا پاس بیا بند قانون سو پن راجی ازدی کی او دورا کا تہ مس کو ما رسول اللہ مبارک پکے دورا کا تہ دن نموس کرے دی وے دا یو ٹھک زما پات دی خدے دا پار ما تہ دا ور لری کا وے خط پنز پنوس کرتے درا لدلتا تو سو کے وے یہ روی تا خپری دا ایمان میں ازم خود دنیا پہ جندو ویدا پریدا خواہ سرطہ دا ویم چیز پینز پنز اس کرتے دی حج لر آگلی دا دروازہ ماتے یو پٹھے کلو کدک در اکات سنت دخلتا دا کوما دا سنت زمانہ پاتے دے تو علم میں پزلک سودا دا وی بس سیدہ یہ روی تا خوڑے رمو جا حد کری دا ویدا کم زینہ آگلی ویدا کو پین او ہو ایتو خوڑ دا دیر لبی زینہ آگلی امام اعظم رحمت اللہ علیہ مبارک بس لاڑ وغزے و تمعلوم ہو منگ تم معلوم دے کتابوں کے مشکات مبارک کے خود لی دی حدیث و مبارک کے خود لی دی دے اقزے تور گئے ہو ادرے دو مانزا باندھے اصڑے و تم و لاڑو اللہ اکبر اوکھو سبحانک اللہم اعوذ باللہ بسم اللہ یوبیلا اول حمد و مبارک شورو کر بیائی پلام شورو کو اول تو ولاڑو ولاڑو سورت بقر اخلاص کو بیائی سورت علی عمران شورو کو اغب تو ولاڑو آخر کے دروازہ بند کرا امام اعظم پیو رکات کے قرآن شریف مبارک ختم کو پیو رکات کے ہوتا نا پیو رکات کے سلویخ کال پر لپسے ختم کرے دی منگا استاد سو دیر کم زوری پا دین کے ما سردہ سودا دے چسب کو چسب کو دے خدای لبس جواب ورکو اب اختانوی خدای لبسو جواب ورکولی شی خدای وی ما لب جواب راکے دا غلط خبر خلق مشورہ کرے دا قرآن حدیث مبارک کے راغلی دی لیس بینہما ترجمان دا خدے و دا بند پا ما بین کی بدری مگڑی نہیں دے با اللہ لجواب برکی دا دنیا دا جن عظیم پیشی دا و عظیم امتحان دا آخری پاتے دے من پا دے نور امتحان انو کے کامیارا کامیاب شو خلوے امتحان اگا دی جی اگے تک وکی دا قرآن شریف پہ یہ رکعت کے ختم کر بے امرکات کے اولائک ہم المفلحون پوری ہوئے سلام وانو بیت اللہ مبارک کے دوا کو لاغ سڑی دا دوا ورے دلا بے یا اللہ تا تا دا دون خبر مال دے دا پر نقل کا عربت کا حق ہمارے پتک یا اللہ ستا مارے پچکمو اگر معرفت ما کامل حاصل کو ہوا ما عبدت حق عبادت کا معرفت چکمون معرفت ما حاصل کو لیکن استاد شان سر چکم عبادت لائق تناغ میں ہونکو دا بیت اللہ مبارک دا گٹ نہاتی پی آواز راغی وی عربتنی حق معرفت ایک معرفتی واقعی تازو پی جن دلم پا خرب پی جن دو سرا او خدمت تیمو کو تصوائے وی یا اللہ زدہ ویما چی حب لی نقصان العبادتی بکمال المعرفت یا اللہ دا نقصان دا عبادت پا کمال دا معرفت سر دا غی پا وسیلت سر برابر کا وی بس تک تا وی ما پورا کرو امام اعظم تا چی پا کمال لار روانی او پا دی لار تا پس ٹک سلے در روانی اغبم دلو بخما ٹک خدا شرط پکی دی چی امام اعظم پس روانی من خود دو رکا آپ اس سے دو رکا دو سپارے پا مانزکی ہوئی اگے تم وار خطا دی یا یو سی اس دے زمانے کے خوڑے حافظان دی دا خدا پزل دی سوک یو سپارہ ہوئی سوک دو سپارے ہوئی آگئی تا منگا برابر نہیں
د پیو رکات کې قران شریف ختم کړی دی او پر رمضان کې چې کم دی یو ختم به د شپې کو یو به دروازه کو شپې ته ختمونه به کول او یو به عوام ته په تراو کې ختم کو یو شپې ته ختمونه به امام اعظم پر رمضان کې کول اس ما وی چې معرفت چې دی تب معرفت ته خدای حاصل ای عارف جامی رحمت اللہ علیہ مبارک چکل علم پورکو دیر لوئی شخصیت تے دلوی علم خاون دے نددے نروس تو طریقت پکاری چھ طریقت تکوئے کہ دا شریعت سر راشین برابر بشی یو شریعت تے بل طریقت تے بل حقیقت تے شانور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ مبارک دا بخاری پا شرح کی بیدی دی چھ رسول اللہ کم دن دا خدے دا تر اپنا روڑی دے دے تا شریعت وئی رسول اللہ چھ کم شے دا خدے دا تر اپنا روڑی دے دا شریعت تے او پدی باندے عمل طریقت تے او پدی کی چھ حلاوت پیدا شو خون پک پیدا شو شیرینی پک پیدا شو دق حقیقت تے دے حقیقت تا ورسی دا دا سے نچ دے دے پاوار آوان شی نبس دا قدر خبری دی دے حقیقت تب سور سے دا عارف جامی سے چاوتوی چیرہ دل تک یو بزرگ دے وطن یل رے دے عبید اللہ احرار سے لو عالم دا وقت اغت لان شاہ اغن طریقوں کا انشاءاللہ تاب خدا کامیاب کی ما تاتوی چدریم رکن دے شکر دا دے چی دا نعمت پا دا خدے پا رضا کے سرب کئے اغلب ہے ورکئے دا نعمت پا دا غب پا رضا کے لگائے جامی سے اب دیر زمانہ پسو پیادل مزلی بیلتا ورسے دا دا سے ساروی و لڑ اڑی رجات وگانے بھی وخانو گڑی بھی بیزے بھی دیر نوکران و سرو اغوی سرولی تپوسی ہو کہ جامی صاحبے دا دون دیر ساروی دا چاہ دی ویدا دا عبید اللہ صاحب دی وی خا بیا چا دی خوارا آگے دا سی موساری والاڑی وی غنمو ربش وی سو سو ویدا دا چاہ دی ویدا دا عبید اللہ صاحب دی بیا رات باغونو ویدا باغونه د چا دی ویدا د عبید الله صاحب دی چې سبه وی خلق به ویدا د عبید الله صاحب دی عارف جامی وی چې دوکا شوی دوکا دی خل الله تو خدا سی او سلی په سره لې چې دا غو ټول تعلق د مال سره دی چې مال سره د چا تعلقی ځان سره وی نه برندست انکس کې دنیا دوست دار دو اغم سڑی بھی چھ دنیا سرے دا سمینے بھی دا دمر مالونے بھی نمر دست انکس کے دنیا دوست دار دا لان غزیت ورسے دا التدیر کورنو اغم ٹول دا عبید اللہ سے بھو دے جماعت تور اغیر جماعت ہم دا عبید اللہ سے بھو اغم جماعت کے سیب بسو یو درکات منزیو کو بیادا سے ستڑیو نو ستنی تیڑا ڈو والا جامی صاحب مبارک ستنی تیڑا ڈو والا کنا خوب پر آگئی او دشو خوب اولی دو چروز دا قیامت دا خلق پریشان دی زم پا دی پریشانو کسانو کی ما وی پا دی کی عبید اللہ صاحب مبارک را روان دے پا لکو خلق و پسے دے ددبی دا شپارس تا پار دا اللہ جناب تور دی او پا دقا وقت کے عبید اللہ صاحب جماعت تراتو ادا مرگری ٹول ور پسے دی ددا خوب بینی چا قیامت دے او پدے کہ عبید اللہ صاحب رو رسے تو جامی صاحب مبارک ڈڑا والے ورابیخ شو غاڑے ورکڑا خلقو تو ویچ دا عبید اللہ صاحب دے عبید اللہ احرار
جامی سے پخبر ویدی چون پکر اندر قبائی شاہ آمد بتدبیر عبید اللہ آمد وی زمان مامل جداوا زد باچان و دا کور نوما جامی سے بوئی دا قاضیان و دا کور نوما دا وزیران و دا کور نوما خوچون پکر اندر قبائی شاہ آمد بتدبیر عبید اللہ آمد وی آغا باچائی می پا پقیرے ورکلا آغا می پا پقیرے ورکلا آو بیا چلے کن جامی سے و تران و توی پی جندت چدا عبید اللہ صاحب دید آغا بیال مخو عبید اللہ صاحب مبارک خودے پی پوئی کرو الہام شتا نیکانو تکیگی تنیک شرورا تنیک نئی تنیک شنو بیا با پتو لگی آغا پدا غٹ کی خدای پی کرو وی جامی سے ستاد علم وازم آوری دلی وچی دیر لوی علامت الدہر دید زمانی خطا تے او خبر کم پدی غوکی وطوی نور کسانو تے نور رولا وی نمر دست انکس کی دنیا دوست دارد اگر دارد برای دوست دارد وی واقعی دا غصرے ندی چی دنیا سرے منی دا خبر ستا سی دا لیکن کدغه دنیا د دوست پاره نو سنگ بای جامی سے بتوی کی نہ مال طریقہ راک ویتل کی نہ زو دس کو من طریقہ راک کا وخ بانی طریقہ وکڑا ما ستا خدمت کی عرض کو چ دقه نعمت چ کم دے دا نعمت پد خدای پر رضا کے لگائی دے درم رکن دے بل ویم ٹکے چ بند برازی آغا دا دے چھ دت مصیبت لاغے دا مصیبت پٹیم کے دا دے چھ ویزا ازنبا صبرا دے با صبر کئی دا صبر اندرے رک ندی حبس النفس عن التسخط بالمقدور یو رکن چھ دے دا صبر دا دے چھ دا نفس پخپل را بن کے کم تقدیر چی اللہ کڑی دے نو پاغے با اظہار دا ناراضگی نکائے اک کے بانے بتر راجی کی گے اظہار دا ناراضگی با پاغے نکائے او دویم وحبس اللسان عن الشکوا مصیبت چی خدای رابستو پا دے جب با شکایت نکائے درم رکن ادا دے وحبس الجوارح عن المعاصی مصیبت پٹیم کی بگناون نہ کہے لقد ازانم مخ وخل مخ شکول گریوان شکول ویخت ازان استل دے درم رکن دے دا صبر علماء دا لکلی دی چدق سے کار گئے کہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ مبارک رکلی دی الوابل السیب کے ابن قیم رحمت اللہ علیہ دا خبر ماں چھ سم روکڑ دا ابن قیم دا حافظ ابن قیم لکلی دی چدا دری روک نہ گئے کہ پس صبر کے کل پیدا شو آغ دری پس شکر کے پیدا شو دا دری روک نہ پس صبر کے پیدا شو او دا را لیل پا انسان کے او پا بندہ کی جا جمع شو دا بلیا من جانب اللہ با پا عدویی من جانب اللہ بدلشی آغا بلیا چی دا آغا مصیبت چی دے آغا با پا عدویی بدلشی آغا با خیری دا خدای بخشو چو گردی درم ٹکے دا انسان دا کمال دا دے چی با ازا ازنبا استغفار ما دا درے خبری کرے بے ار کلی چی دی گناو کی انو استغفار بغواری مشرانو یو خبر کرے دا مشران و صلب و صالحین و یو خبر اکڑی دا ویکی دیشی چی یو گناہ سبب دا جنت اگر دی او کی دیشی چی دی یو نیکی دا وجن سڑی دوزخ تلار شی ابن قیم رحمت اللہ علیہ وی چی دی علماء نتپوسو شو چی سیب سنگا نیکی چی بدی چی سڑی کئی نو داخل سبب دا جہنم دی او نیکی چی کئی نو داخل سبب دا جنت تے
آغوی علماء ورتوی گورای گورای یو سڑی بدی اکڑا گناہ اکڑا داغی نیرست توازو اکڑا داغی نیرست عاجزی اکڑا انکساری اکڑا توبہ تائب شو استغفار غختو خدای طلب تا متوجہ شو اللہ تے وجنل دغ بدی بک خیری دا بسبب دا جنت گرزی پا بدے باندے سڑی جنت تلال آوے دیر کرتی او سڑی نیکیو کی آگا نیکی چکا مدا آگا نیکی آگا نیکی بسبب دا پار دا دوزخو گردی آگا نیکی بسبب دا پار دا دوزخو گردی وے اولے دے با پدغا نیکے باندے عجب کئی دے با پدغا نیکے باندے تکبر کئی دے با پدغا نیکے کی ریاکاری کئی آغا نیکی راو لگے دا سڑی جہنم تا بوتا ماستاس خدمت کی عرض کہو شدہ انسان دا کامیابی لو یا علامہ پا دنیا و پا آخرت کے دادا شدہ دری سیزونا با پدے انسان باندے راجی کل چا پدہ باندے اللہ نعمت کو دے بشکر ادا کئی او کل چا دا مصیبت پر آگے دے بس صبر کئی او کل چا دوی گناہ اکڑا دے با استغفار اکواری اے انشاءاللہ چا دے با اللہ کمال تو رسائی وآخر دعوان الحمدللہ صلی اللہ